دا اللہ تعالی دربار لا یزال کی دعا دا چه دا عظیم اجتماع دا اشاعت التوحید والسنہ دا عالم اسلام دا پارا دا خیر و دا ہدایت ذریعہ وگرزئی پزنو حکمتونو باندې کشران نه پوئیگی بس بغیر حکمتا دا امر اطاعت پکاروی پدې به هم زمونږ ذهن نه خلاصیږي چې د مشرانو جبال العلم او د صلحای عظامو دا غي په موجودګۍ کې زمون غونته نالایق لا د بیان ورکولو باس حکمت وی خو بغیر د حکمت نه د اطاعت په تور یو څو خبرې وړاندې کول شي چې داغه مخاطبین هغه با کشران طلباء کرام وی د مشرانو په خدمت کې درخواست چې هغه د هغه گزارشاتو که غلط وي نو اصلاح دیو کی او که صحیح وي نو د هغې تایید دیو کی زمونږه کتابونو کې او مدرسو کې مونږه د الفاظو او د معانیو د هغې او تسلسل وي او روان وي مونږه الفاظ زوتو او منگا معانی زوتو مولانا رومی رحمه الله تعالی یوزائی کی وی الفاظ سیدی نو دا بحرونا دا معانیو دی یعنی دی یو لفظ شاتا دا معنو یو لوی سمندر وی او یو لوی دربار وی یو لوی دریاب وی چه یو لفظ اویل شی دا غین شاتا د معانیو یو لوی سمندر وی او یو لوی دریاب وی آغا الفاظ دا آغا معانیو باندې دلالت کی پاغا سمندر د معانیو باندې دلالت کی زن الفاظ دا غی شاتا ځان لچ کمدنو یو تاریخی داستان وی او یو خونی داستان وی چې صرف کله کله هغه لفظ اویل شي نو هغه لفظ سره شاته یو لوی داستان رامخه ته شي فرض کا زمنګ مخه ته د جنگ بدر د غزوه بدر یو نوم واغستل شي یو لوی داستان مخه تراشي او ذهن یو لوی طرف تروان شي که زمونږه مخې ته د طائف د واقع نوم واغستل شي نو شاته یو لوی داستان مخې لراشي او یو لوی تاریخ هغه چې کمدنو نشاندهی کوي مخې لراشي په هغه تاریخي الفاظو کې او په هغه انقلابي الفاظو کې چې هغه شاته چې کمدنو یو لوی داستان لري او یو لوی انقلاب لري په هغه الفاظو کې یو لفظ د اشاعت التوحید والسنه هم نه په هغه الفاظو کې یو لفظ د دارالقرآن پنځپیر هم نه په هغه الفاظو کې یو لفظ د پنځپیریت او د اشاعت توب هم نه چې کله دا الفاظ مخې ته شي او دا الفاظ اویل شي یو لوی انقلاب او یو لوی تاریخ د من الظلمات الى النور هغه مخې ته راشي یو مخې ته یو تاریخ را مخې ته شي چې کله د خلکو سرونه درگاهونو ته پراته غمونه د رسمونو رواجونو نه ډکو جماعتونه چې وو هغه د بدعاتو د شرکیاتو نه ډکو پاغي کې د الله رب العزت پزای د غیر الله بندگی کېدله د نبی علیہ الصلوۃ والسلام د اتباع پزای باندې
او د نبی علیہ الصلوۃ والسلام د سنتو په ځای باندې بدعات رایجو. حضرت شیخ القرآن رحمه الله تعالی ضیاء النور اصول السنه مقدماتو کې لیکلی دي چې انی لفی زمان زداسی یو دور کیم چې صارت البدعۃ سنتا وصارت السنة بدعتا. زداسی یو دور کیم چې سنت بدعت شوی دی او بدعت سنت شوی دی. کچرته کې ان ترکت السنه کته سنت پریږدي نو څوک چرت نه خرابوي، خو کچرته د بدعت پریښودو نو خلق دا وی ترکت البدعه. تا چې کمدنو بدعت پریښودو هغه چې کم سنت بدعت شو بدعت سنت شو پاغي باندې د خلقو ذهن نو خلاص سرونه درگاهونو تکتو. آغا انقلاب راغی نن په کلو علاقو کې ګوره د خلقو سرونه الله تکتکیږي او دا غي په غمونو په خادو کې سنت طریقې دي. د الله رب العزت بول بالا دی. دا داستان د اشاعت التوحید و سنت په زمره کې دی. دا هار د اشاعت التوحید و سنت غاړه ته پروت دی. د اقبال یو شعر د اکابرینو د مهنت ترجمانی کی شاغ فرمایلیو وی نقش توحید کا ہر دل پہ بٹھایا ہم نے اور زیر خنجر بھی یہ پیغام سنایا ہم نے. پہاڑی او ذہن کی نند توحید الفاظ رالل پہاڑی او ذہن کی نند اللہ رب العزت عظمت راگئی د نبی علیہ الصلوۃ والسلام عظمت راگئی او هغه پیغام چې زیر خنجر بھی یہ پیغام سنایا ہم نے. داغی شاته د قربانو یو داستان پروت دی چې داغی شاته د ابو کې دراخلو داستان پروت دی. داغی شاته د اډوکو د هار داستان پروت دی. داغی شاته د جیلونو داستان پروت دی. داغی شاته د جیلونو نه د شهادتونو د راوتلو داغی چې کمدنو داستان پروت دی. داغی نشاتا د بی عزتو داستان پروت دی. داغی نشاتا د یو لوی قربانو داستان پروت دی. آغا سیف و سنان والا د آغی چې کمدنو د انقلاب په ذریعہ باندې د سیف و سنان د انقلاب په ذریعہ چې هغه نه د عزت پروا کړی و نه د فتو پروا کړی و خو هغه خپل مشن ته مشن ویلو. چاروں طرف سے کانٹوں میں گرا ہے پھول پھر بھی ہنستا ہے عجب خوش مزاج ہے. دا ہر طرف نہ فتوی وی دا ہر طرف نہ چکمدنو مسائبو وہ چاروں طرف سے کانٹوں میں گرا ہے پھول پھر بھی ہنستا ہے عجب خوش مزاج ہے. یو غرط ورشا آغی کی تپوس اکا درتب ویلے کی گی چھ دی غرط شیخ القرآن رحمہ اللہ تعالی راغلو. یو غرط ورشا داغین تپغی کی تپوسو کا وی بدی زیتا شیخ دا کابل گرام رحمہ اللہ تعالی راغلو. داسی اولوی دشت تورشا آغا زی کی ودتا دا مولانا حسین علی رحمہ اللہ تعالی دا حضرت شیخ القرآن رحمہ اللہ تعالی دا پینڈے شیخ صاحب رحمہ اللہ تعالی دا غی شاگرد بدرتا ملاوی گی. دشت و دشت ہے صحرا بھی نہ چھوڑے ہم نے بحر ظلمات میں دوڑا دیے گوڑے ہم نے. عرضائی کی اغیر اللہ رب العزت دا توحید پیغام چلو دا اللہ رب العزت دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا اللہ دا پیغمبر دا سنت و پیغام چلو در در ور ور چپا چپا اغیر دا چکندنو اغیر دا اللہ کتاب دا پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام سنت ورسول. دا اجتماع زمنگنا مطالبہ اغا چکندنو دا چگو دا سرون کئی دا اجتماع زمنگنا مطالبہ اغا چکندنو دا ظاہری بناوٹ نکئی. عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائل وَإِلَّا يُقِيمُ أَمْرَ اللَّهِ إِلَّا رَجُلٌ لَا يُضَارِعُ وَلَا يُصَانِعُ وَلَا يَتَّبِعُ فِي الْمَطَامِعِ. دا اللہ دا دین خدمت چکی اغا رجل کئی رجل اگر رجل بسو کی لا یضارع ولا یصانع ولا یتبع فی المطامع اگر کی غیر سر مشابہت نوی
د غیر نه به اثر نالی هغه به مؤثر وي متاثر به نه وي هغه کې به فعلیت وي انفعالیت به نه وي لا یضارع هغه به د غیر نقل نه اتاری د اغیار و نقش و صورت د اغیار و نقش و نگار هغه به په ځان نه راولي ولا یصانع په هغه کې به ظاهري بناوټونه نه وي ولا یتبع فی المطامع هغه کې به نه د مال تموي او نه به د جاه تموي نه به د شهرت اوږوي او نه به هغه د مال اوږوي ولا یقیم امر الله الا رجل د الله د دین خدمت په هغه څوک کوي هغه څوک به د الله رب العزت د دین خدمت کوي چې لا یکذم فی الحق حزبه هغه کې به ډلبازي نه وي هغه کې به د الله رب العزت د دین درد وي ولا ينتقص غربه داغه د علم بوکه به کمیږي نه هغه به چې کمونو د علم نه ربریز وي د قرآن او د سنت عالم به وي پای کې به ظاهري بناوټونه ظاهري شوګانې نه وي چې کله د مشرانو د اسلافو د قربانو تاریخ نوجوانان هیر کی نو هغه په د سیف او سنان په ځای باندې هغه چې کمونو په طرب او په رباب کې مشغول شي هغه صرف او صرف ظاهري بناوټ ګوري ظاهري شو ګوري اقبال یو ځای کې وایي کر توبہ طاووس او البلبل کی تقلید سے توبہ د بلبل او د طاووس د تقلید نه توبه وکا کہ بلبل فقط آواز ہے طاووس فقط رنگ د ظاهري بناوټونو ته وګوره ظاهري شو ته وګوره د معنی فرد د ځان نه جوړ کا چې څنګه مشرانو او د اکابرینو نوم اغستلو سره یو لوی داستان مخې ته راځي چې ستا د نوم اغستو سره یو لوی داستان مخې ته راشي لیس الفتى من یقول ها انا ذا ليس الفتى من يقول ها انا ذا ولكن ليس الفتى من يقول ذاك ابي ولكن الفتى من يقول ها انا ذا ځوان دې ته نه ویل کېږي چې صرف او صرف د اکابرینو قربانۍ زوتی او خپله د قربانو نه رستو کېږي خپله چې کمدنو په طرب او په سنان کې مشغول وي او بتاؤ تمہیں کہ تقدیر امم کیا ہے سیف و سنان اول رباب و طاووس آخر چې دا زمونږ او ستاسو ته یو دعوت ته دا اجتماع چې د خپلو اکابرینو سره تسلسل اساتي او هغه چې کمدنو ماضی هغه ځان ته رامخې ته کوي چې هغه د باطل مخې ته سینه سپر ولاړو کأنهم بنیان مرصوص هغه چې کمدنو کلک ولاړو د هر باطل مقابله کړې وه د هر یو بېدینۍ مقابله کړې وه باطل هغه په مختلفو طریقو بدلیږي او را بدلیږي ایډیشن بدلی خلات او منات آغوی خو ایڈیشن بدل کی کل آلات و منات اگا چه کم دنو دا یو سیس پا شکل لاشی دا قبر پا شکل کل راشی دا قصر پا شکل کل راشی دا خوخی و دا بود پا شکل مختلف شکلو نوی دا لات او دا منات او دا تواغیتو اگا چه کم دنو پا مختلفو طریقو سر راشی صاحب بصیرت اگا با دا سامیری آواز پشانتی صرف د آواز نه او د الفاظو نه متاثر کیږي چې الفاظ وي او شاته چې کمندونو د هغې معنی نه وي دې ته منافقت ویل کیږي او دې ته سامریت ویل کیږي کله د آزادۍ الفاظ کله د جمهوریت الفاظ کله چې کمندونو د حقوقو الفاظ کله د حقوق نسوا آواز او د هغې اوازونه مختلفې فتنې وي کله چې کمندونو د هماهنګۍ کله د وحدت ادیان دا مختلف اوازونه وي د دې شاته هیڅ حقیقت نه وي صرف او صرف جسد له خوار صرف آواز وي شاته حقیقت نه وي زمونږ او ستاسو آواز دی چې زمونږ د آواز شاته حقیقت وي دا نه وي چې صرف نوم د توحید وي شاته حقیقت د توحید نه وي صرف نوم د سنت وي او شاته حقیقت د سنت نه وي زمونږ میدان محنت هغه سالمه دنیا ده اشاعت التوحید و سنت سره شاته لفظ لګېدلی دی د العالمیه
یعنی زمنګ د توحید او د سنت میدان سالم عالم دی تاسو لیدل په اجتماع کې د سعودي ملګرو هغه نمائندګي پیش شوه د افغانستان ملګري دارنګ د ایران ملګري د پاکستان د هرې صوبې ملګري دا ښکاره کوي دا خبره چې زمونږ میدان محنت زمونږ نصب العین هغه توحید و سنت دی او زمونږ د توحید او د سنت میدان هغه چې کمدنو سالم عالم دی چې مونږ او تاسو دا عزم وکړو تجدید عهد د خپلو مشرانو او د اکابرینو سره وکړو الله رب العزت موږ له مشران را کړي دي خاص کر زمونږ امیر محترم قائد محترم شیخ محترم چې د هغه خدمت کې د اقبال دا یو شعر هغه به چې کمدنو پیش کو چې خوشا رہے وہ قافلہ جس کی امیر کی ہو متا خوشا رہے وہ قافلہ جس کی امیر کی ہو متا تخیل ملکوتی و جذبہ بلند دا غي تخیل اگر توحید او د سنت ته دا غي جذبی چې کوم دینو هغه اوچتی دي چې منګ او تاسو کشران د خپل مشرانو اطاعت کو او د خپل اکابرینو تاریخ ځان تر مخه تکو او د هر باطل پسترګو کې سترګي ورکو او د هغه مقابله وکو الله تعالی دې منګ لا د دې وادي پوره کول توفیق نصیب کی واخر دعوانا الحمدلله